چې کله مړ شم نو داسې وکئ زما په مرګ کې ګډاګانې وکئ خواږه خیرات کوي خوشحالیانې وکئ ووایئ ښه ده چې د ده نه خلاص شو د دې بدبخته او سپېره نه خلاص شو ما به د خپل تن د جامو سره د ټولو نښو نښانو سره د یو دریاب په منځ کې وغورځوئ چې د خپل هر څه سره ختم شمه چې دې دنیا ته مې هېڅ پاتې مونږ که هر څو د چا د لاسه شوګیرې کوو نه شکایت کوو د چا نه ګیلې کوو تا چې زمونږ سره څه وکړل مناسب یې نه و مونږ چې لاس لمدو تا ته به خیرې کوو مونږ محتاجو ته د خپل حاجت فریاد کوو دغه شعر بیا ووایه ته قربان لالا تا چې زمونږ سره څه وکړل مناسب یې نه و مونږ چې لاس لمدو تا ته به خیرې کوو مونږ محتاجو ته د خپل حاجت فریاد کوو مسلمانان یو خو بوتانو ته سجدې کوو ډېر ښه دی یار مونږ اکثر په جنازو پسې تمبلونه وهو مونږ پښتانه اکثر په جبر فیصلې کوو هسې دا خلک شک کې اچوو نور هیڅ نشته دی هسې په سترګو کې یو بل ته اشارې کوو او دنیا مریخ ته لاړه مونږ دوبۍ ونه لیده خلک تدبیر کوي او مونږ وظیفې کوو ډېر ښه دی یاره بلکل همداسې ده ښه دنیا مریخ ته لاړه مونږ دوبۍ ونه لیده خلک تدبیر کوي او مونږ وظیفې کوو زمونږ په خپله صراط چرته مستقیم چرته خپله په شړو سر یو بل ته مسلې کوو ډېر ښه دی یار او ضرب ته مو ګوره تشې لاړې پکې هم نه تکو اسماره دومره احترام د دې کوڅې کوو بلکل یاره ډېر ښه شعر دی قربان لالا ډېر ښایسته ظرف ته مو ګوره تشې لاړې پکې هم نه تکو اسماره دومره احترام د دې کوڅې کوو او دغه شعرونه لالا وایي داسې به څوک وي چې ارمان ستا د مړوند نه کوي او که نه داسې به څوک وي چې ارمان ستا د مړوند نه کوي سړی خو صرف پوخ روس کله ژوند نه کوي ته بیا ووایه ته قربان داسې به څوک وي چې ارمان ستا د مړوند نه کوي سړی خو صرف اوخ روس کله ژوند نه کوي اوس به زمونږ پخلا کېداړو مزه ونه کړي چې دوباره ګرمه شي هغه شی څه خوند نه کوي بیا ووایه ته اوس به زمونږ پخلا کېداړو مزه ونه کړي چې دوباره ګرمه شي هغه شی څه خوند نه کوي او ته ترې خفه یې نو سهار یې مخکې صف کې وینم نور دا سړی خو د مانځه دومره پابند نه کوي هډوکي مات شي مودې واخلي خو پیوند واخلي خو زړه چې مات شي نو بیا ټول عمر پیوند نه کوي او شته یو سړی زما د زړه د پرهرونو دوا اسماره ماته د څوک ذکر د ګلقند نه کوي ډېر ښه دی اسماره او څه دغه شعرونه لالا وایي هغه جهان چې په حسن او رخسار مړ دی هغه سړی زما د خولې په یک هزار مړ دی مغروره نه یم خو په زور ورته ځان نه یادوم زه مې د یار دپاره ما دپاره یار مړ دی اوس مې زړه نه غواړي چې چا باندې یقین وکړمه ستا نه مې پس په انسانانو اعتبار مړ دی او خلک یې بولي خودکشي خو زه یې نه منمه په زهرو نه دی دا سړی په رټ انکار مړ دی اوس په دې لورې په زړو خیالونو مه رادرومه هغه په تا چې نازېده هغه اسمار مړ دی ډېر ښه دی اسماره ډېر ښایسته نور څه ویم لږه بس ووایه یو کلام ووایه بیا بس او نظم ووایه رښتیا لږ اسماره هغه نظم داسې دی لالا چې کله مړ شم نو داسې وکئ زما په لاس چرته ژړا ونه کوي ویر ماتم ونه کوي غوغا ونه کوي نه څوک په ما پسې خفګان وکړي نه څوک خبر کوي نه اعلان وکړي نه خپل خبر شي نه پردي خبر شي چې یو د زړه د رنځ بیمار مړ دی او څوک خبر نه شي چې اسمار مړ دی چې کله مړ شم نو داسې وکئ زما په مرګ کې ګډاګانې وکئ خواږه خیرات کوي خوشحالیانې وکئ ووایئ ښه ده چې د ده نه خلاص شو د دې بدبخته او سپېره نه خلاص شو ما به د خپل تن د جامو سره د ټولو نښو نښانو سره د یو دریاب په منځ کې وغورځوئ چې د خپل هر څه سره ختم شمه چې دې دنیا ته مې هېڅ پاتې نه شي چې نه مې بد او نه مې ښه یادوي چې پس له مرګه مې څوک نه یادوي او لالا دغه یو اخري غزل ویمه نوی غزل دی چې وایي یار د هرې خوشحالۍ د ځنې خال دی
خوشحالۍ د ځینې حال دی. یار د هرې خوشحالۍ د ځنې خال دی، محبت د زندګۍ د ځنې خال دی. دا لمحې خو اله حسن یو په دوه کړي انتظار، دا لمحې خو اله حسن یو په دوه کړي انتظار خو د یارۍ د ځنې خال دی. هر اشنا د خپل مین د زړه ټکور دی، هر دم د درخانۍ د ځنې خال دی. هر زنه د خالونو لایق نه وي، سرټیټي د بندګۍ د ځنې خال دی. او ته زما سوری سوری لمن ته خاندې، دا زما د خوددارۍ د ځنې خال دی. بې له دې نه یې سینګار نیمګړی ښکاري، د زړه درد د عاشقۍ د ځنې خال دی. دا چې ته یې د غیرت په نامه وژنې، دا خو ستا د خورکۍ د ځنې خال دی. دا زما ژړا ماتم او دا فریاد، دا خو ستا د جدایۍ د ځنې خال دی. او خدای خبر اسمار به تا ته څنګه ښکاري، دا د هغه لیونۍ د ځنې خال دی. قربان لاله، نړۍ مننه، قربان ډېره مننه اسمانه، ډېره مننه ګله.